د افغانستان لپاره د برټانیې سفارت شهرالسفیر ښاغلي رابرټ ډیکسن د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو له محترم وزیر مولوي امیر خان متقي صاحب سره وکتل. د کتنې په لړ کې ښاغلي ډیکسن اوسني رامنځته شوي شرایط د بشري مرستو ترڅنګ د اقتصادي او سیاسي مسایلو د پراختیا لپاره یو ښه فرصت وباله او ویې ویل دوی د سولیز او باثباته افغانستان غوښتونکي دي. د سیاسي موخو د ترلاسه کولو لپاره تاوتریخوالی په کلکه ردوي او دا دریځ یې رسما اعلان کړی هم دی. همداراز ښاغلي ډیکسن د ملګرو ملتونو ځانګړي راپور ورکوونکي وروستی راپور د دوی په اند متوازن وباله. محترم متقي صاحب په خپل وار د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو پر پراختیا او په ځانګړي ډول د سوداګرۍ په کچه لوړولو ټینګار وکړ. ترڅنګ یې په یاد هیواد کې د قونسلي خدماتو په اړه د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت د موقف یادونه وکړه. د همداراز د ملګرو ملتونو ځانګړي راپور ورکوونکي وروستی راپور زیاتره موارد مثبت وبلل، خو هغه د وړاندیز هغه برخه له هغو اوسنیو شرایطو سره سمه او مناسبه ونه ګڼله چې د افغانستان لپاره د کوم نوی خاص استازی وټاکل شي. متقي صاحب وویل اوس افغانستان په هره برخه کې ورځ تر بلې پرمختګ کوي، له ګاونډیو سیمې او نړۍ له هیوادونو سره ښې اړیکې لري او هم یې هر چاته د تعامل دروازې پرانیستې دي. نو نوموړي وویل چې همدا حالت باید تقویه شي.